موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو په پښتونخوا وطن کې هره ورځ لاشونه وینو کله د پلار کله د ورور ماتندامونه وینو له هرې خوا د یتیمانو فریادونه راځي د اخ پلار جانه هی ورور جانه آوازونه راځي له هر یو کلي نه د مړو اعلانونه راځي د لر او بر افغان وطن نه متمونه راځي د لوبو وخت معذور مو شي بچیان د وطن ورته بمونه شخوي څوکیداران د وطن زمونږ په غوښو یې ماړه کړل سپي لیوان د وطن خو بیا مو هم په یوه خوله نه شول مشران د وطن زمونږ خو پیغلې د بابا په کورو کونډې شي په یوه بل کلي کې خیرات غواړي بربنډې شي له حیا ډکې پښتنې پیغلې سرتورې شي ځکه اکثر خویندې مو ورارې میندې بورې شي په یو بل کلي په خیرات غوښتو مجبورې شي د سر سړی مو شول حلال د جاسوسانو په نوم مشران مو مړه شول د غدارو کافرانو په نوم ځوانان مو ورک شول د غازیانو طالبانو په نوم څوک ترهګر څوک یې کړل مړه د بدماشانو په نوم ځینې ځوانان مو پر پنجرو کې په زندان بندي دي د پښتونخوا مې په زرګونو انسانان بندي دي څوک یې ژوندي د پښتونخوا مې پر زرګونو انسانان بندي دي څوک یې ژوندي پر امریکا پر برطانیا کړل تپوس یې وکړل جرنلانو برملا خرڅ کړل کلي کورونه بازارونه راتړنګ کړل دشمن ټول تاریخي خوندي ځایونه راتړنګ کړل دشمن واړه لیسې او مکتبونه راتړنګ کړل دشمن ټوله نړۍ کې په نوم د ترهګر بدنام کړو استاد شاګرد ملا او می هم یې کم ستر بدنام کړو زموږ په وینو یې خپل ځان ته بولډینګونه جوړ کړل ځان ته یې کوس پر تور پنجاب کې محلونه جوړ کړل 83 کاله چې غلام یې له پښتون جوړ کړی د منډۍ د خرڅ نیلام یې له پښتون جوړ کړی موږ یې بس د ملک په نوم په لا اله غلط یو موږ پښتانه یې په دشنه سپینه جنډه غلط یو څوک یې په پاک سرزمین څوک یې په ملا غلط یو دغه دوه مخې ریاست موږ په بیا غلط یو خو نور خو بس دی پښتنو ځانونه وپېژنئ ای میړنو ای شازلمو ځانونه وپېژنئ ای د غفلت په خوب ودو ځانونه وپېژنئ د تور دشمن د دې دوه مخې پالیسۍ په خلاف راځئ چې یو شو د بنده د بندګۍ په خلاف د دې دشمن سټیټ د دشمنې رویې په خلاف پر موږ او تاسې باندې کلک سپین بغاوت فرض دی په دې محکوم وطن کې غږ د افغانیت فرض دی په لر او بر وطن کې ټینګ ملي وحدت فرض دی دا کار په موږ لکه 5 وخته عبادت فرض دی د دې غلام ابن غلام نه ازادي اخلو راځئ د سر او مال په بیه خپلواکي اخلو د غلامۍ له ژوند د سل ځله بهتر دی مرګی د ازادۍ د ننګ په لار کې معتبر دی مرګی راځئ دې کار ته اول خپله ګیلمن تیار یم سبا ته هم نه ایسارېږم دا دی نن تیار یم تاسې هم دې کار ته د ننګ په پړي ملې وتړئ خالي په خوله نه نغدې ارادې وتړئ زئ په لاسو کې د خپلواک وطن جنډې اخلو موږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو ډېره بیګامې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله ورو بګړېدله مولانا صاحب بیګامې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله ورو بګړېدله نرۍ شونډې یې پاڼې ښکلې مخې یو کتاب او د شپې توره تیاره کې لکه شمع بلېدله په محفل کې څه غټانو څه راغلي غریبانو چې غریب به ورنږدې شو دا به ورو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راښویدله چا شراب وڅښل نشه شو چا د چرسو لوګی راخته زه هم محفل کې ناست وم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروت وم ما ویل دا به د چا خور وي چې د چا کیک کې ګډېږي دا به هم د چا بچی وي د حیا څادرې شلېږي یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نشته ځکه نه یېرېږي یا خو ډېره د کمسله نه حیا شته نه شرمېږي زه لا دغه سوچ کې پروت وم زه لا دغه سوچ کې پروت وم چې مې شړنګ د پانځې واورېد چې مې پورته وکتلو سپوږمۍ ماته ولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شوه زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وي اخري سوچ دې ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وي اخري سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبرې چې له کوم حالت تېرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه ترې هم ډېره هېرېږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نه شم
چې زه ډمه یم ګډېږم زما ډېره بېوسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډه بس کړم نو بیا ټوله شپه ژړېږم دا یې وي او موسکۍ شوه او نرۍ اوښکې یې توی کړې زما هم زړه ټینګ نه شو د سماج نه ګیله وکړه جمشید صاحب اوښکې بیا مې مېلمنې شوې د بڼو په سر ډېوې شوې محفل نه را روان شوم او د ځان سره ګویان شوم ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته ډېره ډېره نابینا شي بس د مینې په لباس هم نابینا سترګې بینا شي مینه ژوند مینه مذهب دی مینه عقل له مکتب دی مینه لویه فلسفه ده دا د زړونو حادثه ده که په دې زه کافر کېږم په خپل کفر به خوشحال یم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي نه کابل مدینه د جانان سترګې چې نه وي نه کعبه مدینه ده مینه حسن باندې نه ده که بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی